د افغان سیاسینو د ګډوډۍ او د طالبانو تش په نوم جهاد له برکت افغانستان بیا په نړیواله کچه بدنام شو. دا چې څنګه اولی ویډیو تر اخره وګورئ په هر څه به پوه شئ. هغه هیواد چې د څلور لسیزو راهیسې پکې په یو او بل نوم جګړه روانه ده، خو په دې وروستیو کې د طالبانو لخوا وحشتونو افغانان لا ډیر اندېښمن کړي دي. اوس د نړۍ د خوشحاله هیوادونو په تازه خپاره شوي رپورټ کې فنلینډ د نړۍ تر ټولو خوشحاله هیواد بلل شوی او افغانستان تر ټولو ناخوښ هیواد. د ملګرو ملتونو د نړۍ د خوښۍ کلنی راپور د څه د باندې 150 هیوادونه درجه بندي کړي چې خلک یې خپل ځان څومره خوښ احساسوي. په دې راپور کې فنلینډ د نړۍ تر ټولو خوښ هیواد دی، ډنمارک په دویمه، سویس په دریمه او ایسلینډ په څلورمه رتبه کې دي. او د پای لخوا افغانستان د 153 رتبې په ګټلو سره د نړۍ تر ټولو ناخوښ هیواد دی. تر افغانستان وروسته جنوبي سوډان، زیمبابوې، رواندا او د مرکزی افریقا جمهوریت په ترتیبوار ډول د نړۍ تر ټولو خفه هیوادونه بلل شوي دي. په رپورټ کې همداراز د هیواد پلازمینه کابل د نړۍ تر ټولو ناخوښ ښار بلل شوی چې ورپسې د یمن، سنا، د فلسطین غزه، د هایټي پورټ او پرنس او د جنوبي سوډان جوبا دی. تر ټولو خوشحاله ښار د فنلینډ هلسنکی دی، ورپسې د ډنمارک آرهوس دی، د نیوزرلینډ ویلنګینټن او د سویزرلینډ زوریخ ښارونه دي. هیره دې نه وي چې ایران د نړۍ 113، تاجکستان 111، ازبکستان 13، ترکمنستان 95، پاکستان 66 او چین 94 خوښ هیوادونه بلل شوي دي. ګرانو لیدونکو، تاسو د افغانستان دغه لیست کې راتللو اصلي عاملین او لاملین څوک ګڼئ؟ د اړوندو کسانو نومونه کمنټ کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل در سره سبسکرایب کړئ.